अबू सुफियान अब्दुल हारिस दुश्मनी इख्तियार कर, दस दुश्मनी इख्तियार कर शायर मारूफ द अरब हो और दा पख्तो सादा जुबान की सोक दर पसे खबरी कई दा पसड़ी देर बद न लगी और सोक दर पसे तराना और शेर जोड़ के होता पके बदस्ताई नो सड़ी वाले ने बदले शेर दिल बदलेगी पसड़ी। अबू सुफियान अब्दुल हारिस पद रहमत आलम पसे शेर न जोड़ा वाला पाई की बदी बदी खबरी कवली और दा शेर न दुमरा मशहूर शोल छे फारस तो रसीदल न फारस की यौ बल तवाई चे रहमत आलम दखो मनाकिब खावंदे अगवर तवाई चे समन कबत लरी दखपल तरजोई तलवीख काल मरगरे पाते दे और दाग शेर न दस शेर ने पसी वही यार दा खबर चे मुबारक तो रसीदा चे दद शेर न दला सब फारस की मां पसी खबरी कीगी न दिल गई दर्द हो कल चे मक्की मुअज्जमी फतह शवा न मस्जिद शरीफ न लखकर रहो तलज़र सहाबा किराम न बाहर द जनाजगाह ओ मैदान द जन्नती बकी शरीफ पाड़ा बांधने बिलात पे वर्ताई न पता गजी की मुबारक कुदरी तकरीर कई पर तकरीर के सो कसान याद आई फलाने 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 नमूना आखली सुलह वशो जंग वनका जमा कौमियान दी कुरैशियान दी जमा रिश्तेदार दी वजने बनगुरे जमा बमुआफी दमकी खलकुता फलाने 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 नमूने वाफिस्तला चिदई द काबी पगिलाफ किम तौशवी नमड़ई के मुर्दारी नहीं पके अबू सुफियान अब्दुल हारिस में वाफिस तरज में वाफिस चदा बजवंदे न प्रेक दे चदा देखवाना काफिला रवाना शो अल्लाह ताला आजिब शान पदकश पबाने अबू सुफियान अब्दुल हारिस पर जल्गी की द बुग़्ज़ और दुश्मनी और अदावत पर रब्बी कायनात द मोहम्मद अरबी गज़ुल मोहब्बत आवाज हजूर लड़े याराने रहता सहार की राजी बीबी तवाई बीबी पटा मोमिना वे जमा फजल खुद से चलुश अलता मुबारक के ऐलान की जी काबे खिलाफ की मुर्दार के अगल तगा आशुक वेद खुदम मदीने मुनव्वरी ते ईमान रोड बीबी डेरा खुशादा वी हमंगम जान सर बोझे के नदा बच्ची बम बोझो दल तसको वे राज़ई पोफान इसवार करल खेमाइम पबलू बार कर उस पोख रवानी गुलामई तपोख काफिला और सीधा मीकात द शामीन और अबवा शरीफ चे कमज़ेदी दगज़े तफौशार और सीधा द मक्की मुअज़्ज़मी और द मदीनी मुनव्वरी दरमियान सा हवा देवी चास्ता जी मखी तरवानो ज़ेउ पे जन्म मातेवी अबू सुफियान एवा इत्ला दर तकू चस्ता बारक के दासे ऐलान शवे चे द काबे खिलाफ की मड़ गई गुरी प्रिगदी दी ना साहबा आशुकान ने कवई ने देखा ना से बतुरु बड़ी टोटा टोटा की गोई मुबारक देर गौसा दे वेजर जर में खीमा वो हला पटाक और दा बच्ची उदा में दल तपरे को दल और जब आसमानी या कोख बाने सोर शुमा उदा से पबल अड़क बाने शाह तसूमी ललाड़मा और द मदीनी मुनव्वरी दफवाना पर इलाक़ कर किराना नवात चराना नवातम हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु द अंसार नौजवानान सरदे में वली सुमरद मुबारक अमर भाई जरा अमली को सुमरबा द अल्लाह ताला द निफाज शरीयत द पारा सुमर जिद्दी इक़दाम को उस दिल तदल जज्बैरा पारी की चिमड़ी की अगल तद रसूलुल्लाह मुबारक द तरज़ोई दे रिश्तेदार दे अगयो बीना मसला द वर्ता द तुरी ज संग रावेस ज गुजारे पिकाओ द मुबारक द खपल वली वर याद शफकते तुरती की क्यों मंडल इज़ई नवा अंसार तयवेल ज महबूब प मदीना मुनव्वरा की ऐलान कर च अबू सुफियान बद काबे प खिलाफ के जो न प्रेग दे और इदले में दे या वे पी जने वे मुंह कोई न पी जनो इशारे वर तो को विदा शखस ते मड़ी अंसार तदा मालूम हो चे रिश्तेदार दे खपल दे दा होता से जरा न मालूम अबू सुफियान से बुई ची सलो पिंज का सांद तुरु पलास पमाना रवान शो विजर में मंड कर पलखकर की
او خپل تر حضرت عباس ته نظام ورسول رضی الله تعالی. وما ورته وویل چې دا خلک مې وجه ماته ما سره جوړ شو. مبارک دمه کړي وه، منځ شو، مانځه نه بعد لاس نه ونیو، مخامخ یې کړم ورته چې مخامخ یې کړم په مبارک اعرض عني مخ مبارک را نتاو بے دے انصار و توقت اللہ صحابہ مجاہدین تا چھ سوک بوس گزار پی کے ددی اڑخ پہ خلق عباس سے بنگوری لوی قربانی ورکڑی بے دلاس نونی ام ددی اڑخ ایراتاو مبارک دی بل اڑخ تا مخانتاو بے دلاس نونی ام حلتی پسراتاو مبارک بالکل شاکر بل اڑخ تا مخوارو ویسلو رمزل اغی اڑخ ورطراتاو کلما مبارک عباس سے تمخواڑا والجماع دا دبارک سے فیصلہ کریو بس یو دم عباس سے بانے روح براغے وما تیویل چی بس نور دغ زما آخری سپارش دا دین بالاتر زما نور وسن کی گی بس یو مشورہ در کوما چی اس مبارک دیر پا جلال دے غیر غصہ دے تا حج بھی ویدی تا شعرون ویدی پس شعرون کی در مبارک بس خبری کری دومره مهرباني وکړه چې لخر مپرګ دو دی لخر کې ځا په مهاجرو کې داسې ځوان نشتا چې هغه دی پتا گزارو کې ځکه هغه تستا رشته معلومه ده زیاده مبارک د تر زوی دی او انصار دی نه پیژني چې مبارک هغه کس یاد کړی هغه دا شخص دی لخر غټ دی پټ پټ ما سره ده زب موقع ګورم کما د رحمت للعالمین په تندیو په شونډو مسکا ولیده چې خوشحال دی بیا دی ورمخکې کوم ابو سفیان بن الحارث وی رواني وصل کم دې چې ما بچو ته خیمه وهلې واغلي کې بیا د مانځي د روټۍ ټیم راغی مبارک وی دغل تخیمه دلته نزول کوي دا خیمه د چا ده تاسو کوچیان دلته راغلي پراته دي چا ورته ویل دا د ابو سفیان بن الحارث بیبي ده هغه مؤمنه وه مبارک د محبت نه د هر کلی ستړي مشي پنه تاریخ خیمه ته دنش د مکی معظمه د قریش او د خاندان زنانه دواو یا زنانه را رسیدلې او ټول ویلی او چې بیا دلته ایمان راوړو خدای دا چې پلاره کې استقبال ته ورشو ایمان راوړو د کورنۍ د رښتې خپل خلک راغلي دام دې خیمه ته ورننوت ابو سفیان بن الحارث وای ما خپل بیبي ته وویل چې زه به دې درشل کې کښېنم زما دا واړه ماشومان واخله او چې کله تا بیعت کوم نو دا زما ماشومان ورته پېښ کړي ورته ووایه چې د دې وړو ماشومانو خاطر وکوه ابو سفیان وعافه بیعت ورسره وکړه ابو سفیان فرمایي زه درشل کې چلے کې ناست او دا مې ورمخې ته کړل دا واړه ماشومان زما بیبي خو بیعت کلمه ویلې وه بیعت تجدید وکړه او چې زما ماشومان یې مخې ته کړل وي یا رسول الله زما د دې وړو بچو خاطر وکړه زما خاون معاف کا ابو سفیان معاف کا یہ مبارک داسې خاموش شو چې هېڅ ونه ویل بیا هم کارونه شو عباس سے راته وویل چې لښکر مو پرېږده موږ سره ځه موقع به ګورو په عصفان کې 4 ورځې قیام شو هلته موقع برابره نه شوه مکه معظمه فتح شوه 19 ورځې تېرې شوې بیا هم موقع برابره نه شوه د حنین په غزوه باندې روان شو څومره جرأت یې کړی چې کله مبارک په کم اوښ باندې سور شه زه ورغلم د هغه اوښ پړی واګې مې کلک ونیول او د خدمت په شکل مخې ته روان شو نیزه مې د یو غاړې ته اچولې ده توره مې د بلې غاړې ته اچولې ده بیعت نه دی شوی خو په زړه کې د محبوب محبت دی زی اوس جهاد ته روان او د مبارک د اوښې دا واګې دا پړی د لاس کې نیولې وی چې څو قدمه واخلمه بیا یو ځل د مبارک ته داسې وګورم چې خاندي که څنګه دی ما نه مخ واړئ تندي مبارک کې غوسه ښکاره شي 36 کیلومتره مزل مې وکړه دا ټول میں پیدل ہوکا
قدم په قدم چې مخکې کېږم څو قدمه بعد مبارک ته مخړو مغره نه مخړی چې ورورسېدو 428 کې ناستو اچانک حمله شروع شوه صحابه کرامو کې زخمیان پیدا شول شکست ګډ شو ما وی اوس دا موقع ده حضرت صدیق اکبر سے پاتش حضرت علی کرم اللہ وجہ پاتش اس سوک نور نشتا ابو سفیان بن الحارث کوئی بس دم پاتشم دغه میدان کې غش وریږي او ما د اوخي واګي کلکې نیولې دي یو دم می دا تورا د تیکې نه راویستا هغه زمانہ کې د فدایي او د خودکشي علامه دا وه چې چا به په جهاد کې د اس کونډۍ وهلې نو معنا به دا وه چې تر مرګه به اوس جنګېږم او چا به چې توره د تیکې نه بهر کړو دا تیکې به یې مات کړو کټ به یې کړو علامه به د دې وه چې تر مرګه به جنګېږم نو یې ما توره د تیکې نه راویسته او د اوښې دا واګې مې خوچې کړل او رسول الله مبارک طرف ته مې داسې وکتل او د تورې دا تیکې مې مات کړه چې زه نن تر مرګه قربانۍ ته تیار یم دی وخت کې عباس صاحب ګورم چې منډې راوهي زما دا قرباني او خدمت چې ولید پوه شو چې دا اوس موقع ده رسول الله مبارک ته وایي اے عباس یا عمي دا شخص څوک دی څنګه یې نه پېژنې دومره مزل ورسره شوی هغه راوړاندې شو یا رسول الله هو اخوک من الرضاع ستا رضاعي ورور دی وابن عمك ابن الحارث استاد ترزوی دی ابو سفیان ابن الحارث دی فرض عنه یا رسول الله واغفر له سوال درته کوم معافي کا دنه راضي شه دی وبخه مبارک فرمایي انی قد غفرت له ما ورته بخنه وکړه فغفره الله الله د دې نه مخکې چې څه کړي ټول ورته معاف کړه پاک ذکی لاس ورکی لاس طبیعت دغه ابو سفیان بن الحارث رضی الله تعالی عنہ الله تعالی ته دې پاک انسان جوړ چې صحابو کې شرف تعالی اول من دخل الى المسجد النبوي بعد الاذان هو هذا الرجل واخر من خرج من المسجد هو هذا الرجل اذان کې ددن مخ کې بیا مسجد نبوي ته څوک نه درنوځي او دا ماخستان کې د دنه رستو د مسجد نه څوک وتلی نه دي دا به ټول نه رستو وته بی عائشه صدیقه فرمای یو ځل د خپل حجره کې ومه او د بهر مسجد نبوي کې او دا چې ولاړو د مبارک ته کتیر شو زمکه تبې قتل لاس ادب پورې مې سره اخستله بی عائشه رضی الله عنها فرمای ما ته محبوب ویل ابو سفیان بن الحارث پیژن بیا هغه پسې چې شعرونه ویلي بیا ما پسې چې شعرونه ویلي زما د ترزوی هغه اوس زما غلام دی خادم شوی دی تی اوس پیژنې تا لیدلی دی وی ما وی نه زما شاته پټه شه زما په نیولي باندې خپله زنه کېږده او زه به پرده اوچته کړم ته زما شاته پټه شه دې مسجد کې ولاړ دی ای بی بی عایشې هغه ابو سفیان بن الحارثه چې ما پسې به شعرونه ویل نن چې زما غلامۍ کې راغی ته ورته ګوره زه ورته ګورم چې دی ما ته ګوري او که ځمکې ته ګوري بی عائشه قسم خوري زما د الله په ذات قسم وي ما دومره انتظار او مکر وکړه چې زه ستړی شم په دې ځای کې فلا ينظر الا الى شراك نعله چې ما کتل نو د خپل پړو تارونو ته کتل خو د محمد عربي ته برانه دي کتل محبت الرسول دا الله تعالی دې موږ تاسو کې سیوا کی دا یو دویم بنیاد